په ګل بدل کړم ستا د کوسه خصه او ستا په مخ می مکړه خدای دومره ناقصه او زه چې ستا مهر وفا ته نظر وکړم په غماز می قوت زیات شي یو پلس زه چې ستا مهر وفا ته نظر وکړم په غماز می قوت زیات شي یو په لس او ستا له مینې بوانوړم دلبرا که غماز را باندې وکړي هر سو وس ستا له مینې بوانوړم دلبرا که غماز را باندې وکړي هر سو وس او بے لتا نمی پا دوانو کونو نشتا دزل سر در قربان شم فریاد رس او ستا پا مینہ دا محمد امین کند خوخ دے پا قسم تر قباخ کلی دا اطلس.